حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا دام د مکی مکرمی دلوی قریشی سردار ابو سفیان سے بزرگا فرمائی دا صلح حدیبی مقلا پلار دا دی کر راگے ابو سفیان سے دیر وقت میں اخبر لرد دلی دلی داغی سرم ملاقاتو کما تیر دی کور تراغی دا اللہ دا رسول کرا کٹ بانی بستر پرتوا دائی ٹول اکرا وی زما بچی دا بستر زما قابل نوا که زرد قابل نیما تا چه زمان جدا شوی نو اخلاق دی بدل شوی دی عادات دی بدل شوی دی دا مور پلار حقونه تچانه دی خود لی مور دا چاکر راشی پلار دا چاکر راشی خلقو تا بستر خورکی بالغ تکیو تکی دی دار مداریو کی دا عزت پا طریقی سرا او تا زمان خورا بستر ٹولکرم آگیو فرمائل زمان بابا منت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق خود لی دی بہترین جن طریقی رات خود لی دی او دائی فرمائلی دی سڑے دمور یا دپلار مخنا دا عقیدت او محبت پا خیال بانی اگوری دام بابا دے دام ابینا فرمائی اللہ دا قبول شوی حج ثواب ورکئی او یو روایت کی راضی اللہ دا قبول شوی حج عمری دوڑ ثواب ورکئی خدا دا اللہ دا رسول بستر دا تا ایمان دے روڑے دا دید کی نستل قابل تنے دا پلار توی فرمائی من تبدا اللہ دینداری اوشی نزیاد محبوبی دا اللہ رسول و منتدار چا نزیاد محبوبی دا اللہ دا رسول چی کم سنت تری تیری دا با منتدار چا نزیاد محبوبی دا غرنگی دا رسول اللہ سلام لور مبارکہ حضرت فاطمت الزہرا رضی اللہ عنہا دا پیغمبر السلام سلور لڑوی دا دری داغ پا جنو پات شوی دی دا یو فاطمہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بے پناہ منوا شکل و پیغمبر السلام چکتا سفرتا تا دیکور تمراغی نلالوا شکل و بیر تراغی جماعت تمراغی و بیابر دیکور تراغی بیابر ازواج متحرات دورون تورتا بے پناہ من ایرام فرمائی یوزل دینا تل سحادیث تقل لی آغا مسئلی جن ناری نو زنانو سر تعلق ساتی آغا مسئلی جن خدی او خاون سر تعلق ساتی آغا مسئلی چاگر زنانو دا سطر او دا پردی سر تعلق ساتی آغا مسئلی دینا نقل لی او دغ تربیت بدغ من رسول کی نقوم بچیانو دا باقی دور کے والغاڑی فرمائی یوزل داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرالا بچی سنگرالی وید حضرت علی سمسم خبر رالی خپ شرار داد خد یو خاون جوندی کل خبر تیزی شی کل سشی خپ شرار خبرتا میں پخلاکا وی خدی چی پخلالکا زما بچی کہ دی وخی تمڑوی اوستا خاون ستانا خپوی نما بستا جنازہ نکولا دا خبل خاون دا حق خیال نساتلے کم زنانا چن خاون دا حق خیال نساتی دا جنت دروازہ بوتا بندی کم نارینا چن خبل بی بی دا حق خیال نساتی دا جنت دروازہ بوتا بندی یہ انسان بخبل کور کی دیر دا محبت و ناقیدت او ډیر مخګوري طریقې سره د شریعت د اصول د لاندې ژوند تیری د حیوانات ژوند بر تیری فرمایي دغه د جنت زندگی دغه رنګ دی الکانو د جنکو ټول د مدرسو کې باقاعده خود لیکي یو دل حضرت فاطمه الزهرا تا رسول الله سلام فرمایي بچي میاش را خطرلا دا غلش دویم دلیو توی بچی میاش راحت لیلا دا غلشوا دریم دلیو توی بچی میاش راحت لیلا
هغه توي زما بابا دا میاش چې دا ولې او دوی مدريمي عام خلق ته ګوري زما زړه نه غواړي چې دا عام خلق سره زما نظر یو ځای ته برابر شي اگر چې دې کې ګناه نه وا فرمایي اسمان ته ټول دنیا ګوري او طبيعت باندې حیا غالب وا زنانه او طبيعت باندې بدغه شان حیا غالب وي دغه شان د عزت زندگی به تیری رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بیمار شه داراله اشاره یو ته وکړه وږي په ورخته کا خبره یو ته وکړه او سر اوچت کې وی جړل بیا ته اشاره وکړه بیا په وګور خته کا او سر اوچت کې خوشاله شو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ناسترا داخری د بیماری ورځ پیغمبر اسلام داغي کور کې تیری کړی دي د ټول بیانو په رضا باندې دا وی ز پوینو شما ز حاضرم خود پوینو شما حضرت فاطمه زهرا ته وی بچی د الله رسول سووي هغه غلی شو بیا سورہ پس پیغمبر السلام وفات شو وی فرمایل دا زما د بابا رازو داغه په جون باندې شخکار کولې اول زری ماتوي زما بچي په کومه بیماری چې زه بیمارم د دین زنه بچ کېږم زه به وفات کېږم جبرائیل علیه السلام دوزل پروژه کې راغی او ما سره د قران دور کړی دی نور کل به یو ځل معلومیږي زه وفات کېږم نو زه په جړا شم ما وی بابا مې وفات کېږي دا مور او پلار د سر لوی سوري چې کله ژوندي سړي ته پته نه لګي چې کله وفات شي پته ولګي دویم ځلې ماته وی بچي مخه پکېږه زبم د دنیا نه ځم تبم د دنیا نه ځي دا تمام انسانان د دنیا نه ځي خو زما پهل ویال کې به د ټولو نه مخکې ما پسې ترازي زه خوشحاله شم ما وی کې د بابا فراق راشي او جداوالی راشه ډېر وخت به نه شپږ میاشتې پس دا بیماره شوه حضرت علي صاحب کور ته راغی دې ډوډۍ پخ کړې ده کپړې ټولې وینځلې دي د کور کار یې کړی دی حضرت علي صاحب ورته وي څنګه دې هر څه کړي دي وی نن زه ستاسو نه رخصتېږم رسول الله صلی الله علیه وسلم میں خوب کی ولیدا راغ او کمره کې ما ګوري معلومیږي زما د جون اخرنه ټیم میں ډوډۍ مې پخکړه کپڑے مې وینځلې ما وی بیا مد ډوډۍ د پخول سوق نه د کپړو وینځل سوق بنئ علماء جنازه به د شپې وکي فرمایي او چې زما د کفن کپړم سوق نه ویني دا د حیا زندگی تیر کړی را